السلام علیکم مینوالو نیکی احترامات. نن یو ځل بیا د شاعرانو ورکوټې غوندې مرکه را جوړه کړله. هغه تاسو له مخې دي. موږ سره ناسته مشر شاعر جناب محترم سبزعلي سیرایي صاحب د جنخیل اوسیدونکی ده. بل را سره مشر شاعر ناسته د منصور کلي نه تعلق لري جناب محترم سردار خاکي. بل را سره ناسته د زنګي خیل اوسیدونکی ده محترم رحیم الله رحیم چې هغه نه به تاسو خپله په مشاعرې چې هر سړي د خپل خیالاتو اظهار هغه اخلو. سیرایي صاحب تاسو ټولو ته زه په خپل پروګرام چې د پښتو ادب ذخیرې په پیج باندې ټولو ته بلنه ورکوم. چاته آل ویلی نشم لیونی یم. خاکي صاحب چاته آل ویلی نشم لیونی یم، زړه کوګل کې پټ لوګېږم سپېلنی یم. او شعر ده چې شپه او ورځ مې په ژړا وي حال مې بد ده. سیرایي صاحب شپه او ورځ مې په ژړا وي حال مې بد ده، خپل ژوندون را پورې اور تودې نینې یم. مننه جي مننه جي. او شپه ورځ مې په ژړا وي حال مې بد ده، خپل ژوندون را پورې اور تودې نینې یم. او دا خوښینه د غمونه دي علمه، دا خوښینه د غمونه دی علمه. قلم لاس کې د غزل په بهانه یم. مننه جي ما ته جام د شراب مه راکسا کیه، ما ته جام د شراب مه راکسا کیه، زه می خوار د ستا د مینې پیمانې یم. مینې د پیالې یم. ما ته جام د شراب مه راکسا کیه، زه می خوار د ستا د مینې د پیالې یم. مننه جي. او بدني خیل کلی به یې واړه شمار ونه کړي. خاکي صاحب بدني خیل کلی به یې واړه شمار ونه کړي، نن زړه کې زه زخمونو خزانې یم. مننه جي. په دې خپلو شعرونو باندې زه سیرایي صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه موږ ته د خپل خیالاتو اظهار وکړي. سیرایي صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په دغه کاوش او په دغه کار باندې زه نواب علي خو خاموش ته ډېر داد ورکوو چې دا د مروتو ژبه ژوندی ساتلو کوشش کوي او خورولو کوشش کوي. الله تعالی دې دوی ته برکتونه ورنصیب کړي او خدای دې واړه اسانه کړي سره دې موږ ملګرو. زه چې شاعر نه یم خو بیا د دغو ملګرو له مخ نه څه وتلی او یو غزل به درته ووایم. راځه راځه اشنا چې ودې وینم، راځه راځه اشنا چې ودې وینم، لږ په خندا راشه چې ودې وینم. زما د زړه ټکورېدو دپاره لالیا بیا راشه چې ودې وینم. موږ د لالا غوندې په زړونو تل زخمونه وړي، موږ د لالا غوندې په زړونو تل زخمونه وړي، د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي، د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي. موږ قیامتونه په ځان تېر دي خو د بل دپاره، موږ قیامتونه په ځان تېر دي خو د بل دپاره، موږ قیامتونه آباد دل پښتو سره اکمل په شیخ بدین کې، پښتون او د پښتو لیلا متل په شیخ بدین کې، ښکلا به ترېنه واخلم غزل ته د پښتو سړسیل چې د سحر لګیول په شیخ بدین کې. ادب کې راښکاره به ادب
کې راښکاره به اکتم ګوهر اوبلک کړم غزل به د پښتو کړم اکحل په شیخ بدین کې یو نوما د صحرای د پادب کې چې یادېږي انداز یې د غزل کړلو بدل په شیخ بدین کې مشکمتونه په ځان تیر دي خو د بل دپاره مشکمتونه په ځان تیر دي خو د بل دپاره موږ د پیغور او د تهمت په سر پنډونه وړي موږ د پیغور او د تهمت په سر پنډونه وړي د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي هر یو ارمان لکه لړم مې پروت د زړه په سوکا هر یو ارمان لکه لړم مې پروت د زړه په سوکا هر یو ارمان لکه لړم مې پروت د زړه په سوکا هر یو ارمان نه میدانم چه منزل بود شب جای که من بودم بهر سورک سے بسمل بود شب جای که من بودم پتی پتی گلاب ہو جاتی ہر کلی محو خواب ہو جاتی تو نے ڈالی نہ میں کشاں نظرے ورنہ شبنم شراب ہو جاتی هر یو ارمان لکه لړم مې پروت د زړه په سوکا هر یو ارمان لکه لړم مې پروت د زړه په سوکا دا په محفل کې چې خلوت رانه خیالونه وړي دا په محفل کې چې خلوت رانه خیالونه وړي د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي صحرائے مجد د غریبے پور کے سوی خلاق صحرائے مجد د غریبے پور کے سوی خلق صحرائے مجد چه بشمار دنو ساکی میوناب مسپموا یو تند غری د عمرونو شراب مسپموا دریا دل میں نسپام کے او پیالے رکھوا ساکینن خود سخال دریاب مسپموا ډېر به زما غوندې په خړ سر کې ګلونه غواړي مالیار وخت د پسرلي د ګلاب مسپموا لکه د ګل مې پاڼه پاڼه کړې په لار کې د بل له صحرای نه دغه تار او تناب مسپموا صحرای موږه د غریبۍ په اور کې سوي خلاق صحرائے مجا د غریبے پور کے سوی خلق د ژوند لکورا متر ګورا ارمانونه وړي د ژوند لکورا متر ګورا ارمانونه وړي د بل دپاره مو بلا بلا غمونه وړي دل زده وته ډالۍ ده چې زړونه یې ماتي خوشحاله اوسې سرایي صاحب الله دې مخه پاکوه چې تا موږ ته په پروګرام چې ټیم راکوه په ترنم سره تاسو ته موږ ته غزل ډالۍ که مینهوالو راجو اوس په د رحیم الله رحیم نه د زنګي خیل اوسېدونکی د هغه نه به د خپل خیالاتو اظهار کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مننه کوم نواب علي صاحب چې تاسو موږ ته دې نن سبا خو داسې چوک نشته ده چې چوک د چا زړه حالونه اروي او چا فریاد اروي خو تاسو ډېره شکریه ادا کوو
ډیره شکریه ده کو. بله تاسو دې کار ته چې د کوم کار تاسو لګیا کړی ده دې ته موږ داد ورکوو او انشاءالله چې چوره تاسو موږ حمایت ضرورتي موږ در سره په لکې پښې به ولاړو چې څه کیسې مې امدادي انشاءالله موږ به در سره ولاړو دا کار جاري کولو دپاره. دا خوږې ژبې خلک دا خوږه خلک دا راپورته کولو دپاره انشاءالله موږ در سره یو هر قسم تعاون ته مو تیار یو. مهرباني خوشحاله اوسې رحیم خان. موږ ته په خپل پروګرام چې بس موږ ته دا د چې یاره موږ سره شاعران میلاو سي ښه په دغه مو عزت ته دغه مو قدر ده نو څه لالچ سپارل شروع وي خاکي صاحب. موږ وایو چې یاره دا پټې خزانې دي ښکاره خزانې دي چې دا د خلکو ته د مینوالو ته مخته کړو په دې بارې چې راوتلي په دې بارې دغه مو کوشش ته موږ په دې باندې ډېر خوشحال سو چې څوک راته په سلام وکړي په مینه باندې او هغه موږ ته په خپل غزل په مینه باندې ډالۍ کړي. موږ د شکریه زنده باد. سیرای صاحب غزل دا ورته د زړه خواهش مې شو په غم دریاب کې د وخت د زړه خواهش مې شو په غم دریاب کې د وخت شور نه ورک مې خپل صنم په غم دریاب کې د وخت سا به تربته شي د مینې زړه به ډوب شي زما سا به تربته شي د مینې زړه به ډوب شي زما که سیلابونه نشول تم په غم دریاب کې د وخت د محبت له ساحل ورو ورو لرې کېږم جاړم د محبت له ساحل ورو ورو لرې کېږم جاړم شونډې مې وچې سترګې نم په غم دریاب کې د وخت د محبت ګوهر به څه راوړم چې مخ ته راغلی د محبت ګوهر به څه راوړم چې مخ ته راغلی طوفان زما ژوند سره سم په غم دریاب کې د وخت د رحیم تن کې د پښتون فطرت ثبوت ته دغه د رحیم تن کې د پښتون فطرت ثبوت ته دغه چې سر یې نه کړو درته خم په غم دریاب کې د وخت د رحیم تن کې د پښتون فطرت ثبوت ته دغه چې سر یې نه کړو درته خم په غم دریاب کې د وخت. ډیره مننه. سیرای صاحب یوه بله غزل درته ډالۍ کو وایي بلا مو دې کېږي یار سترګې مې لیدلې نه دي بلا مو دې کېږي یار سترګې مې لیدلې نه دي په مینه مینه مو یو بل سره خاندلې نه دي. مننه. ښکلې خندا یې ګلورینه راته ډېر یادېږي ښکلې خندا یې ګلورینه راته ډېر یادېږي څو کاله کېږي چې بیا راته خندلې نه دي. مننه. ښکلې خندا یې ګلورینه راته ډېر یادېږي څو کاله کېږي چې بیا راته خندلې نه دي. خیر د که سترګو نه مې بیل شوې خو یادونه ده ستا خیر د که سترګو نه مې بیل شوې خو یادونه ده ستا جانانه چیرې مې خپل خیال نه وباسلې نه دي څه مسافري څه جانان غم مې زړګی داسې وژني څه مسافري څه جانان غم مې زړګی داسې وژني داسې یتیم به چې خپل پلار پسې جړلې نه دي. ډیره مننه ډیره مننه. څه مسافري څه جانان غم مې زړګی داسې وژني څه مسافري څه جانان غم مې زړګی داسې وژني داسې یتیم به چې خپل پلار پسې جړلې نه دي. ما به هر وخت کولو جنگ د یار په ننګ به وم لاړ سیرای صاحب ما به هر وخت کولو جنگ د یار په ننګ به وم لاړ خو افسوس یار چیرته سما په لور ویلې نه دي. مننه مننه. بېوسه زړه نه مې نارې وځي او چغې وکړي بېوسه زړه نه مې نارې وځي او چغې وکړي رحیم خو چیرې ستا بغیر چاته جړلې نه دي. بېوسه زړه نه مې نارې وځي او چغې وکړي رحیم خو چیرې ستا بغیر چاته جړلې نه دي. سیرای صاحب که خوښه مو یو بل غزل ووایو
ورته وایي ګرځوم لالای لیمو کې غلی غلی ګرځوم لالای لیمو کې غلی غلی محبت مې په فطرت کې اغېږلی مننه د فراق شپه د اوږده ده نه تیریږي د فراق شپه د اوږده ده نه تیریږي څه تربت غوندې ماحول د سانیولی مننه محبت کې مې د روح ځمکه زرخیزه محبت کې مې د روح ځمکه زرخیزه د شبنم غوندې مې زړه د ژړېدلی مننه په تدبیر کله بدلیږي غم د مینې په تدبیر کله بدلیږي غم د مینې نه بدلیږي وي تقدیر کې چې لیکلی مننه و شیرینه یاره داسې وخت کې رایشه و شیرینه یاره داسې وخت کې راشه چې وخت وران نه وي په ما د خاورې سلای و شیرینه یاره داسې وخت کې راشه و شیرینه یاره داسې وخت کې چې وخت وران نه وي په ما د خاورې سلای یو غزل یې ولیکو ستا محبت کې یو غزل یې ولیکو ستا محبت کې په رحیم باندې خبر شو واړه کلی مننه ډېره مننه مینوالو دا و د رحیم الله رحیم زنګي خیل کلام چې تاسو واورېدی اوس په راجو خاکي صاحب نه چې هغه هم وشته خواست کوو چې هغه هم وشته ښه مزدار غزل پیش کړي مننه د رحیم الله د نواب علي خان بدني خیل د خاموش صاحب په داسې کار باندې موږ ډېر خوشحال یو الله دې دو خوشحاله لري الله دې خپل مقصد چې کامیاب کړي چې داسې وړوکو غوندې کلو چې داسې یو پروګرام دو شروع کړی چې د پښتو او د خپلې ژبې تشهیر کوي او شاعران را لټوي په دغه دو ته موږ ډېر داد ورکوو او دو نه ډېر خوشحال یو او ډېره او چې کیسه مرسته یې موږ به یې کوو انشاءالله الله دې دو خوشحاله لري دعا ورته کوو او څو شعرونه چې سرای صاحب لکه چرخ چې د ښکاري په جال کې ګیر سي لکه چرخ چې د ښکاري په جال کې ګیر سي اسې ستا د زلفو ولونې ولایم لکه چرخ چې د ښکاري په جال کې ګیر سي اسې ستا د زلفو ولونې ولایم ستا کوڅې نه بل خوا مخ اړوی نشم ستا کوڅې نه بل خوا مخ اړوی نشم ستا یادونو د جرګو نیولی یم ستا کوڅې نه بل خوا مخ اړوی نشم ستا یادونو د جرګو نیولی یم ستا رخسار ته مې زړه کېږي خو سوال نه کړم ستا رخسار ته مې زړه کېږي خو سوال نه کړم خاکي زه خپلې پښتو نیولی یم او شعر ده چې ستا رخسار ته مې زړه کېږي خو سوال نه کړم خاکي زه خپلې پښتو نیولی یم او اوس یوه ماته ګوډه غزل درته موقع دغه ده ملګرو ته یې ډالۍ کړو شعر ده چې سري صاحب مطلب ده چې ما دغه یوه چار په جهان کړې ده خاموش صاحب ما دغه یوه چار په جهان کړې ده پسته خبر مې په زبان کړې ده ما دغه یوه چار په جهان کړې ده پسته خبر مې په زبان کړې ده ونه د بړیم که میوه نه لرم پیپاله بړه ونه د بړیم که میوه نه لرم د پښتنو په چوک مې سیان کړې ده ونه د بړیم که میوه نه لرم د پښتنو په چوک مې سیان کړې ده ما نه اکثر خلک په دا ناراض دي ما نه اکثر خلک په دا ناراض دي سپینه خبره مې په میدان کړې ده او شعر ده چې زه به غریب یم دې کې شک نشته ده زه به غریب یم دې کې شک نشته ده خو بندګي مې د سبحان کړې ده زه به غریب یم دې کې شک نشته ده خو بندګي مې د سبحان کړې ده سري صاحب شعر ده چې ما د نفرت شارو ته ماته ورده ما د نفرت شارو ته ماته ورده ما خالي مینه د انسان کړې ده او شعر ده چې ما د مقصد کارو ته وینه ورده ما د مقصد کارو ته وینه ورده ما دغه ګټه په تاوان کړې ده ما د مقصد کارو ته وینه ورده ما دغه ګټه په تاوان کړې ده شعر د سرای صاحب چې مقطع ده چې د مشرانو دغه فیض وي خاکي
د مشرانو دغه فیض وي خاکي هره خبره مې په دیان کړې ده او د مشرانو دغه فیض وي خاکي هره خبره مې په دیان کړې ده. دا څو شعرونه وو چې مینهوالو ته پښتنو ملګرو ته مې ډالۍ کړه. تاسو ډېره ډېره مننه، دعاګانې. مینوالو دا سردار خاکي او د منصور سره تعلق لرونکی او تاسو ته خپل کلام ډالۍ کړ. دا وړوکې مشاعره دا موږ د ادب پښتو موږ ته په خپل پروګرام باندې اوس اجازت راکړو. د لوی الله